گئی د سیاست د میدان نه محترمه میرمن جمیله ګیلانی صاحب ته بلنه ورکو چې راشي او د خویندو نمایندګي وکړي. ډیره مننه. دلته خو ډیر لوی لوی استادان مشران زما او ډیر درانه خلک ناست دي، نو په غني خو به زه داسې څه خاص ویلی نشم د دې ټولو په وړاندې، خو زما چې خپله یو د پښتنې ښځې په طور زما په ژوند دې اثر اچولی دی او زه ترې کومه متاثره یم، د هغې به یو وړه غوندې یو دوه خبرې درسره وکړم. دا د 1981-82 خبره ده. زه په فرسټ ایئر کې وم که په سیکنډ ایئر کې. پانوس چاپ شوی و او زما برډ وه یا هر څه چې و، زما یو ملګری د خان لالا نوسی وه، سمینه یې نوم و. هغې ماله سهر وختي د پانوس په تحفه کې، د سالګرۍ په تحفه کې راولېږه. نو زه خو ډېره خوشحاله شوم. او رښتیا خبره ده، زموږ د دې پښتنو ښځو ژوند لږ په ډېرو حوالو سره محدود غوندې به، هغه وخت خو ډېر محدود به و. مونږ به سکول ته تلو، کالج ته و، یا به کور کې وو. نو هغه زما د پاره یو داسې مشغوله شوه چې هغې کې دومره څه وو که نه، چې ما د نور شاعران خو مونږ د اردو فیض به هم وې، فراز به هم وې، خو چونکې پښتون شاعر او بیا دومره ډېر رنګونو سره ما د پاره فرسټ ټایم ډېره دغه خبره وه. نو هغه به بیا ترخ کې نیولې وو، او چې بیا کلیات یې رالل نو هغه خو به پوخ را سره یونیورسټۍ پورې ترخ کې به ما نیولې وو. او هغه به زموږ د ژوند دغه کم نیمګړتیا وه، نو هغه به هم پوره کولو کوشش پرې کولو. نو غنی خان مونږ د پاره په دغه حساب سره ایز اے پښتنه ښځه چې ما باندې کم د هغه هغه زوام که ما کې څه لږ ډېر هغه ځان کې راته ښه خبرې ښکاري، نو هغه د دې قسم شاعرانو یو دغه ګڼم تحفه ګڼم ځان د پاره. نو ډېره مهرباني، نورې خبرې به در سره زموږ د مشرانو کې. مهرباني. ډېره زیاته مننه بیبي. همدغسې کوشش به کوو، هڅه به کوو چې خپلې خبرې اترې ډېرې زیاتې لنډې وساتو، مختصرې وساتو، ځکه چې موږ سره د وخت کمی دی او دا به ضرور په پام کې ساتو. نو زه اوس بلنه ورکوم استاد آصف صمیم ته چې راشي خپلې خبرې اترې زموږ سره شریکې کړي. استاد آصف صمیم.